د الفرقان مبارکه سوره چې د قرآن عظیم الشان 25مه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده او یا مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. ډېر برکتناک دی هغه ذات چې هغه پر خپل بنده باندې دغه فرقان نازل کړ تر څو چې د ټولو نړیوالو لپاره آګاه کوونکی وي. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. هغه ذات چې د ځمکې او آسمانونو د پاچایۍ څښتن دی او څوک یې زوی نه دی نیولی چې له هغه سره په پاچایۍ کې څوک شریک نشته. هغه چې هر شی پیدا کړ بیا یې د هغه یو سرنوشت وټاکه. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. خلکو له هغه پرته داسې معبودان ونیول چې هیڅ شی نه پیدا کوي بلکې په خپله هستول کیږي. په خپله د خپل ځان لپاره هم د څه ګټې یا زیان واک نه لري او نه یې مرګ په واک کې دی او نه ژوند او نه هم بیا ژوندي کول. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. او هغه کسانو چې کافر شوي دي وویل چې دغه فرقان له ځانه جوړ کړی شوی شاید چې دغه سړي په دروغو رامنځته کړی دی او ځینو نورو خلکو په دې کار کې له ده سره مرسته کړې ده. لوی ظلم او سخت دروغ دي چې دوی پرې درېدلي دي. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. وای دا د پخوانو خلکو لیکل شوي شیان دي چې دی نکلونه کوي او هغه د ته سهار او ماښام اورول کیږي. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. اے محمد دوی ته وای چې دا هغه چا نازل کړی دی چې د ځمکې او آسمانونو په راز پوهیږي. حقیقت دا دی چې هغه ستر بخښونکی او مهربان دی. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وای دا څنګه پیغمبر دی چې خواړه خوري او په بازارونو کې ګرځي را ګرځي ولی دته کومه پرېخته ونه لیږل شوه چې له ده سره وه او پر نه منونکو باندې ګواښ کولی. أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. یا که نور هیڅ نه وای دته کومه خزانه را کوزه کړی شوې وای یا د ده کوم باغ وای چې له هغه نه یې په ډاډینه روزي ترلاسه کولی. ظالمان وای تاسې خو په یو کور وهلي سړي پسې روان یې. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وګوره دوی څنګه عجیبه دلیلونه درته وړاندې کوي. داسې لار ورکې دي چې هیڅ کومه د کار خبره په فکر کې نه ورځي. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
ډیر برکت ناک دی هغه ذات چې که وغواړي د دوی له ټاکلو یاد کړای شوو شیانو څخه هم زیات درکولی شي. یو نه ډیر باغونه چې تر هغو لاندې ویالې بهیدونکي وي او لوړې دنګې ماڼۍ. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. بلکې هغوی د قیامت ورځ دروغ ګڼلې ده او څوک چې د قیامت ورځ دروغ وګڼي د هغه لپاره موږ توجن لمبه وهونکی اور تیار کړی دی. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. هغه یعنی دوزخ چې کله له لرې څخه دوی وویني نو دوی به د هغه د غضب او تاو اوازونه واوري. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. او کله چې دوی لاسونه او پښې تړلي په هغه کې یو تنګ ځای ته ورننویستل شي نو د خپل مرګ غوښتنه به وکړي. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. په هغه وخت کې به ورته وویل شي چې نن یو مرګ نه ډیر مرګونه وغواړئ. قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. له دوی څخه پوښتنه وکړه دغه سرنوشت ښه دی او که هغه جاوداني جنت چې له خدای ویریدونکو پرهیزګارانو سره د هغه وعده شوې ده چې د هغو د کړو وړو مکافات او د هغو د سفر وروستی پړاو به وي. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. چې په هغه کې به د هغو هره غوښتنه ترسره شوې وي چې په هغه کې به هغوی د تل لپاره هستوګن وي چې د هغه ورکړه ستا پر رب باندې یوه واجب الادا یعنی د ترسره کولو وعده ده. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. او همغه ورځ به وي چې کله ستا پروردګار دغه خلک هم رایسار کړي او د دوی هغه معبودان هم راوبلي چې نن دوی له الله نه پرته د هغو بندګي کوي. بیا به هغه له هغو نه پوښتنه وکړي آیا تاسې زما دغه بندګان ګمراه کړي او که دوی په خپله له سمې لارې نه اوښتي بې لارې شوي. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. غیب ارزو کړي پاک د استازات زمونږ لپاره خو د دې مجال هم نو چې له تا څخه پرته کوم بل څوک خپل سرپرست ونیسو. خو تا دوی او د دوی پلرونو نیکونو ته ښه د ژوند وسایل ورکړل ان تر دې چې دوی درس هیر کړی یعنی ستا له یاد نه غافل شول او په هلاکت کې ولوېدل. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. داغه څه به دروغ غني هغوی یعنی ستاسې معبودان ستاسې هغه خبرې چې نن تاسې کوي بیا به نه تاسې د خپل هلاکت مخنیوي وکړای شي نه به له کومې خوا څخه مرسته وموندلی شي او هر څوک چې له تاسې نه ظلم وکړي په هغه باندې به موږ د سخت عذاب خوند وڅکو. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
اے محمد لتانه مخکې چې مونږ هر څومره پیغمبران لیږلي وو هغوی ټوله هم خواړه خوړونکي او په بازارونو کې ګرځېدونکي خلک وو په اصل کې خو مونږ تاسې ځینې د ځینو لپاره د ازمایښت وسیله ګرځولي یاست آیا تاسې صبر کوئ ستا رب هر څه ویني وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا کوم کسان چې زموږ حضور ته د وړاندې کېدو فکر نه لري هغوی وایي ولې موږ ته په رښتیا نه رالیږل کیږي یا د موږ خپل رب ووینو دوی په خپل نفس کې ډېر مغروره شول او په خپل سرکشۍ کې له چتې ووتل يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا په کومه ورځ چې دوی په رښتیا وویني هغه به د مجرمانو لپاره د څه زیري ورځ نه وي چیغه به کړي چې خدای ته پناه وروړو وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا او هر څه چې د هغو کړه وړه دي مونږ به هغه را واخلو د دوړې په څیر به والوزو أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا یوازې همغه خلک چې د جنت حقدار دي په هغه ورځ به په ښه ځای کې هستوګن وي او د حشر د سختې غرمې تېرولو ښکلې دیره به ومومي ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا په هغه ورځ به په آسمان چیرونکې و وریځ څرګنده شي او په رښتیا به کتار کتار راکوزې کړی شي الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا په هغه ورځ به حقیقي پاچاهي یوازې د رحمان خدای وي او هغه به د کافرانو لپاره ډیره سخته ورځ وي ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا ظالم انسان به خپل لاسونه چیچي وایي به کاش کې ما د پیغمبر ملګرتیا کړې وای يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا هي زما بدبخته کاش کې ما فلانی سړی په دوستۍ سره نه وای نیولای لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا هغه تیر ویستلم هغه نصیحت مې ونه مانه چې ما ته راغلی و شیطان د انسان په حق کې ډیر زیات بې وفا ثابت شو وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا او پیغمبر به وایي چې ای زما ربا زما قوم دغه قرآن پرېښودلی و وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا ای محمد مونږ په همدغه شان مجرمان د هر پیغمبر دښمنان ګرځولي دي او ستا لپاره ستا رب لارښوونکی او مرستندوی کافي دی وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا منکران وایي په دې سړي باندې ټول قرآن په یو وخت کې ولې نازل نه کړل شو هو داسې ځکه شوي دي چې دا په ښه شان موږ ستا په ذهن کې کېنوو او د همدې غرض لپاره موږ هغه ته په یو ځانګړي ترتیب سره د بیلابیلو برخو بڼه ورکړې ده ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا او په دې کې دا مصلحت هم دی چې کله چې هغوی تا ته کومه بې سابقې خبره یا حیرانونکې پوښتنه راوړي
د هغې سم ځواب مونږ په خپل وخت ته درکړ او په ډیره ښه ډول سره مو خبره روښانه کړه. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. کوم کسان چې پړ مخې د دوزخ لوري ته راښکودل کیدونکي دي د هغو دریځ ډیره ناوړه او د هغو لاره په نهایي درجه غلطه ده. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. من موسی ته کتاب ورکړ او له هغه سره مو د هغه ورور هارون د مرستیال په توګه ملګری کړ. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. او هغه ته مو ویل چې هغه قوم ته ورشي چې زمونږ آیاتونه دروغ ګڼلي دي په پای کې مونږ هغه خلک تباه کړل. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. د نوح د قوم هم دغه حال شو چې کله پیغمبران دروغ جنو ګڼل مونږ هغوی غرق کړل او د نړیوالو لپاره مو د عبرت یوه نښه وګرځوله او د دې ظالمانو لپاره مونږ یو دردناک عذاب تیار کړی دی. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. په همدغه شان عادیان، سمودیان او د اصحاب راس یعنی د څا خاوندان او د منځنیو پیړیو زیاتره خلک تباه کړای شول. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. له هغونه هر یو ته مونږ د مخکنیو تباه کیدونکو مثالونه وړاندې کړل او په پای کې هر یو مو تار مار کړ. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. او پر هغه سیمه باندې خو دوی تیر شوی دي چې ډیر ناکاره باران پرې اورول شوی. دوی به د هغه حال نه وی لیدلی خو دوی له مرګ وروسته د بیا ژوندون هیلمن نه دي. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. دوی چې کله تا وویني نو ملنډې در پورې وهي وایي آیا دغه سړی دی چې خدای د پیغمبر په توګه رالیږلی دی؟ إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. د خو به مونږ بېلارې کړي د خپلو معبودانو څخه به یې اړولي وای که مونږ د هغو پر عقیدتمندۍ باندې ټینګار نه وای کړی. ښه هغه وخت لرې نه دی چې د عذاب په لیدلو دوی ته په خپله څرګنده شي چې څوک په ګمراهۍ کې لرې وتي و. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ته کله د هغه چا حال ته ځیر شوی چې هغه خپل نفسي خواهش خپل خدای ګرځولی وي؟ آیا ته پر سمه لاره باندې د داسې چا د رااړولو مسؤلیت په غاړه اخیستی شي؟ آیا ته انګیرې چې له دوی نه زیاتره کسان اوري او پوهیږي؟ دوی خو د څارویو په شان دي بلکې له هغو نه هم هاخوا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. ته نه ګورې چې ستا رب په څه ډول سیوری خوروي؟ که هغه غوښتي وای نو هغه به دایمي ساکن سوری ګرځولی و. موږ لمر د هغه د وجود دلیل ګرځو
بیا چې لمر هر څومره پورته کیږي موږ د هغه سیوری کرار خپل لوري ته راغونډوو. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. او هغه د همغه الله ذات دی چې شپه ستاسو لپاره جامه او خوب د آرامۍ سبب او ورځې د ژوندۍ پاتېدو وخت یعنی د ژوند فعالیت وسیله وګرځوله. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. او هماغه ذات چې د خپل رحمت په مخ کې بادونه د زیری په توګه لیږي بیا له اسمانه پاکي اوبه نازلوي تر څو چې د هغو په وسیله یوه مړه ځمکه ژوندۍ کړي او له خپل مخلوق نه زیاتره څاروي او انسانان خړوبه کړي. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. دغه کارنامه مونږ بیا دوی ته ورخیو تر څو چې دوی یو څه درس واخلي خو زیاتره خلک د کفر او ناشکرۍ څخه پرته د کوم بل چارچلن له غوره کولو څخه انکار کوي. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. که زمون خوښه وای نو په هر کلی کې به مو یو نذیر یعنی پیغمبر را پاڅولی. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. نو ای پیغمبره د کافرانو خبره هیڅکله ممنه او دا قرآن در سره واخله له هغو سره ستر یعنی هر اړخیزه جهاد وکړه. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. او دا همغه ذات دی چې دوه سمندرونه سره یو ځای کړي دي یو خوږ او خوندور بل تریخ او تریو او د دواړو په منځ کې یو پرده حایله ده یو خنډ دی چې هغه له ګډېدلو نه ساتلی منع کړی دی. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. او هماغه ذات دی چې له اوبو نه یو بشر پیدا کړ بیا یې له هغه نه د نسب او خویشاوندۍ دوه بېلابېلې لړۍ وغځولې. ستا پروردګار د ستر قدرت څښتن دی. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. له دغه خدای پرته خلک د هغو بندګي کوي چې نه دوی ته ګټه رسولی شي نه زیان او د دې له پاسه نور دا چې کافر د خپل رب پر خلاف د هر سرکش ملاتړ ګرځېدلی دی. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ای محمد تو خو مونږ یوازې یو زیری ورکوونکی او ویرونکی لیږلی. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. دوی ته ووایه چې زه په دې وظیفه باندې له تاسې نه څه اجرت نه غواړم. زما اجرت صرف دا دی چې د چا چې زړه وغواړي هغه د خپل رب لاره غوره کړي. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. ای محمد پر هغه خدای توکل وکړه چې ژوندی دی او هیڅ کله مړ کیدونکی نه دی. د هغه له ستاینې سره د هغه پاکي بیان کړه. د خپلو بندګانو له ګناهونو څخه یوازې د همغه باخبرتوب کافي دی. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم
ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. غزاد چې په شپږو ورځو کې اسمانونه او ځمکه او ټول هغه څه پیدا کړل چې د اسمانونو او ځمکې په منځ کې دي، بیا هغه د کائناتو د سلطنت پر تخت عرش باندې ځلانده شو. رحمان خدای د هغه د شان پوښتنه له کوم پوهیدونکي څخه وکړه. د الفرقان مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 25مه سوره ده، په مکې معظمه کې را نازله شوې ده. اویا مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 80م آیت څخه اوري. د دې آیت په اورېدو سره یوه د تلاوت سجده واجب کیږي. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ أَنَسْجُدُ لِمَا تَأْمُرُنَا وَزَادَهُمْ نُفُورًا. کله چې دوی ته ویل کیږي چې رحمان خدای ته سجده وکړي، نو وایي رحمان څه وي؟ ته چې څوک وایي نو موږ به همغه ته سجده کوو. دغه بلنه د هغو کرکه برعکس لا زیاتوي، کومه ګټه نه کوي. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ډیر مبارک دی هغه ذات چې په آسمان کې برجونه پیدا کړل او په هغه کې یو ډیوه او یو ځلانده سپوږمۍ رڼا کړه. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. هغه ذات دی چې شپه او ورځ یو د بلې جانشینه کړه، د هر هغه چا لپاره چې غواړي درس یعنی پند واخلي یا غواړي شکر ویستونکی شي. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. د رحمان خدای اصلي بندگان هغه دي چې پر ځمکه باندې په ورو او په تواضع ځي، او که جاهلان مخې ته راشي نو وایي تاسې ته سلام. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. هغه کسان چې د خپل پروردګار په وړاندې په سجدو او قیام شپې تیروي. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. هغه کسان چې دعاګانې کوي چې ای زموږ پروردګاره موږ د دوزخ له عذاب وساته، د هغه عذاب شدید او دایم پاتې کیدونکی دی. إنها ساءت مستقرا ومقاما. هغه خو ډېر ناکاره استوګنځی او ځای دی. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. کسان چې کله لګښت کوي نو نه بې ځایه لګښت کوي او نه بخیلي، بلکې د هغو لګښت د دغو دواړو سرحدونو په منځ کې په میانه روی ولاړ وي. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. هغه کسان چې الله نه پرته کوم بل معبود نه بلی، هغه نفس په ناحق نه وژني چې خدای حرام کړی وي، او نه د زنا مرتکب کیږي. خو هر څوک چې دغه کار وکړي هغه به د خپل ګناه بدله ومومي. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. د قیامت په ورځ به هغه ته مکرر عذاب ورکړل شي او په همغه کې به هغوی د تل لپاره ذلیل پراته وي. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
مګر دا چې چاله دغه ګناهونو څخه وروسته توبه ویستلی وي او ایمان راوړی وي او غوره عمل یې کړی وي د دغسې خلکو بدی به الله په نیکیو بدلې کړي او هغه ښه بخښونکی او خورا مهربان دی. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. څوک چې د توبې په ویستلو نیک عملي غوره کوي هغه نو د خدای لوري ته داسې راګرځي لکه څنګه چې د ګرځېدلو حق دی. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. او د رحمان خدای بندگان هغه دي چې د دروغ شاهدین نه وایي او که په کوم بابیزه شي باندې ورشي نو د شریفو انسانانو په څیر په شریفانه چلند ورڅخه تیریږي. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. هغو ته که د هغو د پروردګار د آیتونو په اورولو نصیحت کیږي نو هغوی پرې ځان ړوند کون نه اچوي، یعنې دغه پند او نصیحت نالیدلی نه نیسي. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. کسان چې دعاګانې کوي چې ای زموږ پروردګاره موږ ته له خپلو میرمنو او اولادونو څخه د سترګو رڼا راکړه، یعنې هغو ته د ایمان او نیک عمل توفیق ورکړه او موږ د پرهیزګارانو امامان کړه، یعنی په تقوا او طاعت کې تر ټولو مخکې کړه. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. دغه دی هغه کسان چې د خپل صبر میوه به د دنګې ماڼۍ په بڼه کې ومومي، په آداب او سلامونو سره به د هغو هرکلی کیږي، هغوی به د تل لپاره هلته اوسیږي. څومره ښه دی هغه استوګنځی او هغه ځای. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. ای محمد خلکو ته ووایه زما رب تاسې ته څه اړتیا لري که تاسې هغه ونه بلئ. اوس چې تاسې د دروغو نسبت کړی دی ډیر ژر به هغه سزا ومومئ چې ځان ژغورل به درته محال شي. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.